لو اذان نورستا د دې دعا په ویلو سره ګناه معاف. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای څوک چې د اذان په اوریدو سره دا دعا وایي نو د هغه ګناهونه به وبخل شي. دعا دادا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دينا. زو گواهیکم چې بشک نشتا هیڅ د عبادت لایق مگر الله دې چې یکی واز دې د هغه لپاره هیڅ شریک نشتا او بشک محمد صلی الله علیه وسلم د هغه بندا او رسول دې. زو د الله پرب کېدو او د محمد صلی الله علیه وسلم په رسول کېدو او د اسلام په دین کې دو باندې راضی یم.